السلام عليكم جرانو كتونكو دنورة احساس تعرخني كهلي او احترامات قبولك جرانو كتونكو خبال يو نوى غزل در سر شريككم هلا لرم جستاسو دخو خيجو غو غرزي حجر و تنگ تکورو هر طرف تشور ما چورو خوب یا هم بزل باندی می دمین جال را خورو چا با تپی چا با شیرو نا چا با غزلی ویلی چا با تپی چا با شیرو نا چا با غزلی ویلی محفل شاعرانه و کیفیت می دزل نورو غگ مکو چپ ناسی خو تپوس بدر نکی گی غگ مکو چپ ناسی خو تپوس بدر نکی گی شریکی پا دی ظلم کی دا دی وطن ری برا غزل دی چی پخلا حمله حمله کوی لری زړگی کیرا پخلا حمله حمله کوی لری زړگی کیرا دشمن اخکاری دی دقام په هر سړی کیرا پدی او یا کال کی مړ یو مثال خوراکا پدی او یا کال کی مړ یو مثال خوراکا چتا پیدا کړه د کشمیر په یو بچی کیرا چې د کوپلو نه مینار په پانی پت کی جوړ کړو چې د کوپړو نه مینار په پانی پت کې جوړ کړو پښتون بچی او نه وهیس په ابدالي کې یاره د کرنل شیر تاریخ چې لیکلی د کارګل په خاوره کرنل شیر تاریخ چې لیکلی د کارګل په خاوره چې ګیدړان به پیدا نه کړي په ازمري کې یاره په هندوستان چې راج کړی په سهونو کالا په هندوستان چې راج کړی په سهونو کالا نه په شیرشاه کې سیاره نه په غوري کې زمونږ زړونو کې روحانی د ایمان ډیوی دي زمونږ زړونو کې روحانی د ایمان ډیوی دي نه موشته پیغله کې سیاره نه زلمی کې مونږ سینه چې ورته داسې مخامخ ډال کو مونږ سینه چې ورته داسې مخامخ ډال کو دا مونږ نه منو د چا په توغندي کې یاره دا په اسبابو نه د مونږ سر په پسر نه کوو دا په اسبابو نه د مونږ سر په پسر نه کوو نه مو آیاس کې یاره شته نه غزنوي کې احساس نور هیڅ نشته شیشه ورته اوبو کې ښکاري احساس نور هیڅ نشته شیشه ورته اوبو کې ښکاري ځیګره ډېره د نن سبا په مودي کې یاره